مشاك ودق بيزا لي مدى خلق بالصغي وكان المحطر خبري لك طمشا بس تندي مدر تاريخي دلا سنة تاني ولا عشنا وتاني ولا عشنا تاني بيروكا نزم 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 ها برنا دانك دي زايا بخيال دا مدام بانوي بزان داغ خندنا تاني ولا عشنا وطاني ولا عشنا تانجا دروكا يا ربي خوش زالمي اه وكادي دانتوني نامينا قربانكم تمي امي تمي ازوت ارمانو نتاني ولا عشنا وتاني ولا عشنا تانجا بيوروكا سالو باتامي بستر مخواهي بادو نتاني ولا عشنا وتاني ولا عشنا تانجا بيوروكا وسلم جانا عشنا تانجا بيوروكا واه موري نن خو دام را خوګه تر غایب خکړی واس د میجر ابو دې مور سره خړلې وې اچھی دامانا دادر وندار پخکړی وا ها زکه خو درته ویم کنه چې بس دا خبره ختم کو زما هم د زړه په کلار شي یاره موري خو اما سي په دې خبرو ریزان زړه خورو بس بچی که هغه سوځي په کمځای کښې اور بلېږي دا ټول غم زما په سر دی تا ته څه پته ده شهزادګۍ شهزادګۍ خو زما د نیازبین زوی نښه ده د دې کور رڼا ده او که تا نن زما خبر ونه منله نو زه به ځان مړ کړم ځان زه مړ کړم مورې تا څه کوې مورې مور خو یوازې ماستې وي ته خو زما کائنات یې زما جنت یې مورې او زه خپل جنت نه شم خفه کولی چې څنګه ستا خوښې مورې هماغسې به کېږي هماغسې به کېږي مور شهزادگی بچی جی موری خیر خود کنه بچی ننزه دتا نیو سوال کوم خیراته نه غواړم بچی دا ته څه وی موری داسې مه وایا زما سرم لتا نظار شه وایا موری حکم کوه شهزادگی بچی ګلاب په ما باندې ډېر ګران دی خو زه دا نه غواړم چې زما په ژوند تاسو زما نه جدا شي ولې مورې تا ته چا څه ویلي دي سر زما د پلار په خبرو باندې مه خفه کېږه زه به ټول عمر هم تا سره یمه خدای دې تا خوشحاله لري بچی خو ستا د پلار خبره هم کېږده ته م ځوانه جانې او زما په کور کښې هم زلمی زوی دی زه نه غواړم چې خلک دې په ما پسې ملنډې وکړي خنداګانې دې وکړي بچی ماوې که ستا خوښوي نو زه به تا خپل زوی سنم جان ته په نکاح کړم سلام جان خو ماته لکه د خپلو وروڼو غوندې کښې ښکاري او ته
ته دا هغه سره زما نکاح کول غواړې. بچی مونږ ټول مسلمانان یو او مسلمانان د واده نه مخکې ټول خویندې وروڼې یو او پاتې شو ستا د سنم جان نکاح. بچی دا زما ډېره لویه مجبوري ده. نه مورې ما په خپلو لاسونو مړه کړه. دا خبر راته مه کوه. زه به ټول عمر هم دلته تېر کړم. ستا نه کور نه به لاړی نه شم. خپل سر به سپین کړم خو د واده نوم به وانخلم. وانخلم ما جینا داسې مه وایا. ته خدای خاطر وکړه. زما جولې خالي پرېږده دي بچي. زما جولې خالي پرېږده دي. زما جولې خالي پرېږده دي بچي. ته خدای خاطر وکړه زما خبر ومنه. زه به ستا دا ښېګړه ټول عمر هېر نه کړم بچي.